Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo bel new vlog ta sharag las. De hila che dunya ba har zai kiya sro jola o sihat man bayas. Aw de jwan chari bun pa khair. Fasle o sura zo ghaira ziru bias ta sub khizmat kiyama. O sura ji ghaira ziru wala ma. No yo tsu mushkilat o masrufiyatuna ziyat o no. De khatir bandino nan bia da shida mazgari tim de. کندهار شهر اینو مینه کیم واکین لپاره را وتلیم نو غوښتل مې چې ما ولن تاسو مر سره وګرځوم د مازیګری چې څه کیسې دي په افغانستان او په کندهار کې راځي نو ولاګ را سره تعقیب کوي نو اوس هم پیلن بس د اینو مینه په شهر ګوټ کیم مازیګر لمر په لوېدو دی نو را وتلیم مال داسې به یو ګړی واکم وکم شو به قدم ووم تاسو به مره سره وګرځوم دا هم په دا رسته لاس کې میلیونوم شاپینګ مال دی او دا مخامخ اوله په واره ده نو دغسې په دا رسته لاس کې راګرځم تر یو ځایه پورې په پښو ځم نو دا هم بس د انارو جوس خرڅېږي پر دې ځای باندې دا ما ولا پواره ده دا شهر له خوا چې کومه لار راغلې ده دا سمو سي خرڅېږي دا د جوارو مرکز دی کله دې لار باندې تیریږم د مازګری ټیم چې وخت ولرم قدم مولو لپاره راوزم نن یو غوښتل چې تاسو مره سره وګرځوم د جوارو سیزن لا په کندهار کې نه دی تیر سوی جواري لا ادامه لري جواری خرڅېږي لکه د موهلو لپاره مازګر ټیم دا ډېره بهترینه ساحه ده ستا هم د اوالی پواری او د دوم پواری ترمنز د ساحه ده زم دغه قرار قرار په واک روان یم بس اکثره ټیم چې مازګر ټیم وخت لرم خلاص یم یعنی بیا نو راوزم بیا نو راځم پر دې لاره باندې بس تر ډېره ساحې پورې قدم ووم نو یو څه مې راځي نو آرام شي د کوم چکر سیم هغه دغه سی قدم وهل سی نو ښه خوند وکړي نو نن مازګر مې بیا وغوښتله ځکه یو خو د ډېرو ورځې راشي زه دغه ومه غیر حاضر ومه ولاګ نه و نو نن مې وغوښتل چې ما ولوم قدم ووهمه او هم تاسو را سره وګرځوم بس دلته بیا اکثره خلک مازګري ټیم راځي دلته دا چوکۍ دی په دې کې کښېني ماشومان هم راځي بس
اکثر خلک له فامیل سره راځي، ماشومان هم راولي. بس دلته یو ګړی ده د ماښام اذان په شاوخوا کې. ګلان تازه غوړېدلی دي، نو څه نه پوهېږم چې دا څنګه په ژمي کې غوړېدلی دي. دا خو باید په پسرلي کې وای، مګر دوی په د مني په پای کې غوړېدلی. راورسېدلم دویمې فوارې ته. دا نو هم نن سبا بیخي د خوراک په مرکز بدل شوی دی. دا فواره په چار اطرافه یې خوراکي سامانونه خرڅېږي. هغه بل طرف کې هم لږ ښکاره کړم، هلته خو بیخي فروټو دا شیان ټوله خرڅېږي پر هغه ساحه باندې. دا مازګر چې هم دی بیروبار زیات دی په دې ساحه باندې. دې خواته یو ډېر لوکس دوکان هم جوړ شوی دی های پیشن په نامه باندې. جواری دی او دا نو دوه مفواره ده. نو بیا دا بل طرف دی. السلام علیکم، څنګه یاست؟ جوړې طبیعت ښه دی؟ خیر یې؟ څنګه دي جواري؟ سیزن خو بیا پای ته نه رسېدلی. بس په ختمېدو دي نو. ښه دا ماشاءالله ښه جواري. څنګه دی کار روزګار مو څنګه دی؟ ګزاره کېږي د غونه؟ السلام علیکم، څنګه یې؟ بیا ته شری بخیر یې؟ څنګه دي جواری؟ څنګه دي؟ بس خیر دی وروره. په څنګه دی؟ یو جواری را ښکاره کړه، ډېر غټ و، لري ما ولیدې. شکه ولا ماشاءالله. څنګه دی کاروبار مو؟ بالا د بچانو ډوډۍ پیدا کوو وروره. ښه یو وای ودرې ژه. وسې یوسو دی خیر و ډیر مننه ژوندۍ اوس خیر اوس قربان دي سم ژوندۍ اوس. دلته بیا یو دوکان جوړ شوی دی، داسې په دا لنډ وخت کې جوړ شوی دی. های فیشن په نامه باندې دی. نو ته اکثره د حجابونو او د زنانه شان خرڅېږي. نو بس دا هم دومه فواره ده، کندهار عینو مینا. جوارو والا مې هم در باندې ولیدل، دې مې یو خواهش وکړ هغه سې به پسې ولاړ شو. دغسې هغه فروټ والا مې در باندې ووینم. دلته بیا اوس دا د فروټو دوکان بیخي راغلی دی. مخکې دا شان دلته نو اوس تازه پیدا شوي. دا یو هوټل دی، دا رستورانت هم دی نو هوټل هم دی. دا خوان دوبۍ باریکیو په نامه ده، ډېره وخته څه دی. نو دا هم ښایسته هوټل دی دې خواته. نو که مې ورځ وخت پیدا کړي بیا به دلته هم ورسو. نو ځم تقریبا 15-20 منټه به مې کېږي چې قدم وهلو ته مې ادامه ورکړې ده.
غم ډیر سلو سوکه سوکه نو بیرته را وګرځېدلم تقریبا د دوو میاینو مینې پوله ته ورسېدم تقریبا نو بیرته را وګرځېدلم ماښام هم دی د ماښام د اذانو ټیم دی کندهار سوپر مارکیټ دی نو په کندهار ښار په اینو مینه کې ډیر مشهور دی او دې خواته بیا حافظ پمپ دی ماښام شو تقریبا دې خواته بیا یو آیس کریم والا دکان دی نو دا و د نن مازګر د کندهار ښار د اینو مینې ولاګ نو خدای دې وکړي چې خوند مو ځینې اخیستی کندهار ښار د نننی وضعیت مو لیدلی نو تر یو بل ولاګه پورې ماته راکړئ اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان کې